طالبان ښکلو وطن چې راځي توره جوړلې هېره نه شي ګرد کمیس دې لیونی که را په غاړه پرونی کړې واده دې هېره نه شي خوښه ستا ده که بوسه راټې که غاړه او د زاړه کلي ته بارا بستی ګرد خلاص کړئ مکتبان د جینکو چې ډک شي دا پارکونه او سرکان د جینکو طرحه جوړه نه کړه تحصیل ته مباح نه وي ټول ملیان د جینکو ګل مرجان یو سلو شلو کې روانو ټاپ و ټاپ نري اوس ډېر ته بریالی قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت مې که مینت مې که څه مینه محبت ګرځېدل پې سرکونه به م پردي وو بارا اوس خداګرده سرکان هم زموږ خپل دي معلم شي ډاکټر شي صاحبه دا خور دی او دا لور درنه خفه ده او خوږه ده او منظور ډله خو یې څه چې نشنلیان هم زموږ خپل دي مخکې په دریځ ولاړ یم او که شعر مې ویل او کار څه ګډې وډې مې ویلې به بخښنه به کوئ ټول هغه مشر یم په تېښته بریالی شو هغه مشر یم په تېښته بریالی شو وروسته پاتې ولس چېرته بریالی شو ګل مرجان یو سلو شلو کې روانو ټاپ و ټاپ نري اوس ډېر ته بریالی شو ګل مرجان یو سلو شلو کې روانو ټاپ و ټاپ نري اوس ډېر ته بریالی شو او ډېرو یو بل ته هینډ برېکې وې کش کړي خو یو نیم جوازي سیر ته بریالی شو ډېرو یو بل ته هینډ برېکې وې کش کړي خو یو نیم جوازي سیر ته بریالی شو او حقیقت نه باید سترګې پټې نه کړو طالب جان هم دا دی بېرته بریالی شو وایي دلته چې کله سر لښکر شي سړی بیا د مرګ خولې ته برابر شي سړی د پښتنو وطن کې تله نشته په ژوند وي خاورې په مرګ زر شي سړی وطن هم زموږ خپل دی افغانان هم زموږ خپل دي وطن هم زموږ خپل دی افغانان هم زموږ خپل دي ملا صاحب مو هم خپل دی طالبان هم زموږ خپل دي پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به م پردي وو بارا اوس خداګرده سرکان هم زموږ خپل دي پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به م پردي وو بارا اوس خداګرده سرکان هم زموږ خپل دي تاجک ازبک ترکمن او هزاره چې افغانان وي تر څنګ د وطن اصلي سیکان هم زموږ خپل دي او نړۍ نه ژوندون نه غواړو خپل ژوند ته مو دې پرېږدي حال دا چې ژوند پرسته خیرخواهان هم زموږ خپل دي لري چې اسلامي افغاني رقابتونه نظام خاص هم خپل دی نظامیان هم زموږ خپل دي او راغلو سره تلي دي اوس هسې چغې نه وایي منظور ډله خو یې څه چې نشنلیان هم زموږ خپل دي ویاړم صلیبي نړۍ مې ماته کړه لویه طاغوتي نړۍ مې ماته کړه شکر دې شمله مې لا هم هسکه ده ګوره مغربي نړۍ مې ماته کړه څو ځل مې تر کوره ځغلولي دي بیا ځلې کفري نړۍ مې ماته کړه او جنګ خو وي د خان او ملا کالو سر ما وکړه سیالي نړۍ مې ماته کړه جوړ به شم ټپي افغانستان یمه ته مې اوس ځواني نړۍ مې ماته کړه جوړ بشم ټپي افغانستان یمه ته مې اوس ځواني نړۍ مې ماته کړه او ښه وی پېښورۍ ودانواله ته ننګ د افغاني نړۍ مې ماته کړه ډېره مننه پېښوري صاحب له اجازه نه ورکوم او تنګ نه شي وطن نه مه تښتئ قربان ښکلو څه درته نه وایي طالبان ښکلو وطن نه مه تښتئ قربان ښکلو څه درته نه وایي طالبان ښکلو تر تاسې ښکلي ښکلي ګرځي پکې دومره یېرېږئ مه په ځان ښکلو تر تاسې ښکلي ښکلي ګرځي پکې دومره یېرېږئ مه په ځان ښکلو او نوشي جان کړي مو زه نوشي جان شه خو چې نور نه کوي نوشي جان ښکلو
نوشي جان کړي مو زه نوشي جان شه خو چې نور نه کوي نوشي جان ښکلو د خپل کلتور په دایره کې اوسئ نوم دی در پورې د افغان ښکلو او ما پېښوري نه لږ په ډډه ګرځئ ځکه په ما راځي پیران ښکلو زه خو دې له غمه لیونی یم ومنه صنمه لیونی یم نوره نم مې ښه غرق نشه یې بولي کوم نشه خو کمه لیونی یم ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده داسې بې رقمه لیونی یم او څنګه له دې نه پس که جوړ شمه ګوره تر دې دمه لیونی یم کلي کې خو کوره پټی نه لرم ښار پسې لیکمه لیونی یم او خپله پېښورۍ ځمه میلي صاحب له ځان په چا تړمه لیونی یم چاله شونډې ورکوي چې ځلوبۍ دي چاله وایي چې اوف لرې شه ګرمي ده چاله شونډې ورکوي چې ځلوبۍ دي او چاله وایي چې اوف لرې شه ګرمي ده د دې چم لیونۍ ټولې لیونۍ دي دا شوخي او دا ادا یې رواجي ده په کړسو خاندي لس ډزې جرمنۍ دي ځورولو کې یو بل سره سیالي ده او برند باڼه غشي تېره سترګې لیندۍ دي زخمي زړه سره یې پخوا نه دښمني ده څه ګیلې مې ترې همغه پخوانۍ دي او څه مې اوس ورته اوزاده لیوني ده پېښوري نن چې چا سره روپۍ دي دا ماغو پکې جوړه زندګي ده تاسو توجه نه ډېره ډېره زه پکې نه کور او نه کوټې لرم هر وطن کې ځان لکه پردی لرم اصل کې د لوی افغانستان یم خو خدای که پکې نیمه ګیرۍ ځای لرم اصل کې د لوی افغانستان یم خو خدای که پکې نیمه ګیرۍ ځای لرم ماته مې څوک نوی کفن نه راوړي زه مې خپل څادر سوری سوری لرم او دمې شان دوره وه دمه شان دوره وه زه ګډ نه شومه شکر اصیل فکر لیونی لرم كده كل ورا كده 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 که تاسو نظم مراد کې پېښوری صاحب به درته ښه خاص ښار ولولي د امنیتي مسؤلینو مو احتراما غوښتنه ده چې دا د سټیټ شاته ساحه هم راته خالي کړي او دا مخې کړم بارا بس دې ګډ خلاص کړئ مکتبان د جینکو چې ډک شي دا پارکونه او سرکان د جینکو شپږ سوه څلوېښت ورځو کې طرحه جوړه نه کړه تحصیل ته مباح نه وی ټول ملیان د جینکو په بیرون کې خو پتمن په منځ ته غن واړه څرګند دي داخل کې الیاده کوي مکتبیان د جینکو که نن د ملت خور ده نو سبا د ملت مور ده دا ځکه په تشویش کې ډېر پلاران د جینکو او باران ګرد سره چې څه نه وایم پړسېږم خو چې ویل بیا پټ مخ ګرځم په شان د جینکو کانان د کوشتېټې به مو کال وروسته وپیل کړی دستي به م پوره کړې او د ارمان د جینکو زمونږ د غمه مړه منګله د ښځو حقوق غواړي اول یم هر کدو شي ترجمان د جینکو او ولسه لیونی یم لیونو له څوک څه نه وایي ما پرېږدئ چې راسر کړمه تاوان د جینکو اے هېواد افغاني تاریخ دی ویاړو په ځلانده اسلامي تاریخ دی ویاړو ستا په غېږ کې هر غلیم شکست موندلې په کلک عزم ایماني تاریخ دی ویاړو تاریخونه مې په نن غیرت شاهد دي یا قربان او میوندي تاریخ دی ویاړو او ستا نارو د انالحق دی رنګ راوړې سر د دار او منصوري تاریخ دی ویاړو د یعقوب بن عمر په قیادت کې هم مهاله شرعي تاریخ دی ویاړو پېښورۍ ودانوال او ټول یاران مې ګران وطن انقلابي تاریخ دی ویاړو توجه نه ډېره مننه کوم کوڅه کې له هر لوري چې یم را روان ستاسو کوڅه کې خو بیا به ستا دیدن له په سایکل باندې در نه شم هوا ترې نه وباسي رقیبان ستاسو خو بیا به ستا دیدن له په سایکل باندې در نه شم هوا ترې نه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې او لالي سره دې اوس جوړ د سلا خبره وکړه ټپې دا ټک نه وایي جانان ستاسو کوڅه کې په ما باندې خو یو ځل ملا غاړه خلاصه کړې چیړي مې ځکه نه اوس طالبان ستاسو کوڅه کې په شملو پسې که بیا د په شنګړو مالت له لاړې خالي به را سندلې وي توتان ستاسو کوڅه کې
پیکه غاړه او د زاړه کلي تمبه دې هېره نه شي نیمه باندې او نیمه ننه وې ولاړه د اکا بابا مېله دې هېره نه شي هر اختر به چې ټانګه کې ورتلو دواړه او پېښوري ودانه دې هېره نه شي بې له تا به وي په ما باندې ویجاړه اقرار کے مخالف اور پہ انکار کے مخالف عجیب شان جانان دے پہ ہر کار کے مخالف چناس میں کوگوی خو خوشحالوی کانیوی کچھ کچھ لوگوں کمنی ملار کے مخالف دے ٹولے زمانے میں پہ نبزو اہلی گتی یو تارم لدریو تارو پہ ستار کے مخالف اور مخامی دے ملا خبری ٹولے ہو منلی چپاسی دو لخو بشو سہار کے مخالف اور اگر سڑے سڑیو کی حساب نے دے عمل کرو چنل لی پکلی ہونے پخار کے مخالف قسم می دی په خدای وینم دی اخلم بس قیمت دی راته وایه قسم می دی په خدای وینم دی اخلم بس قیمت دی راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي تراب سے بیا که بله پیمانه وي کم چې ستا څه در سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځایږه قسم می دی په خدای وینم دی اخلم بس قیمت دی راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا څه در سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځایږه که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکړه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه زه انسان یم څه کمې به راپکې وي زه به خپل کمې پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس د لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله ناګار سے بل صورت زما نه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم میانان به درله درکړم افغانان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین دی بس د حق کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ویم یم دقه ځای نه یم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم مننه که ته دا ضمانت ناخلي ناګار صاحب که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم مینان به درله درکړم افغانان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس د حق کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی د دین نه بقلار شو د قصې نه بقلار شو ضمانت نه بقلار شو د مینت نه بقلار شو چې بتوت شو نو نه شو دا زمانه پوره نه شو چې بتوت شو نو نه شو دا زمانه پوره نه شو دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل څه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دې خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېږدي دې بدنامې دنیا پرېږدي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه د توجه نه مو یو جهنم ډېره
خوشبویه یې نشه نشه وږمه ده او خوږه ده او کېږدۍ د غره لمنه ده رمه ده او کوچۍ ده کېږدۍ د غره لمنه ده رمه ده او کوچۍ ده لنډۍ ده او شپېلۍ ده زمزمه ده او خوږه ده او ښکلا ده رغونه جوړونه سمونه دا یو څو درې بیتونه دي دې ته غوږ شئ ښکلا ده رغونه جوړونه سمونه نیوکه د درمل په څېر ترخه ده او خوږه ده او نور نشي بدګمان د هوا لور ده او درانه ده نور نشي بدګمان د هوا لور ده او درانه ده ناهید نازو ملاله پښتانه ده او خوږه ده او دا پرېږده چې معلومه شي دا پرېږده چې معلومه شي ډاکټره شي صاحبه دا پرېږده چې معلومه شي ډاکټره شي صاحبه دا خور دي او دا لور درنه خفه ده او خوږه ده او دا پرېږده چې معلومه شي ډاکټره شي صاحبه دا خور دي او دا لور درنه خفه ده او خوږه ده ستا تعبیر کې اضطراب زما شوخۍ کې ګډوډي ستا تعبیر کې اضطراب زما شوخۍ کې ګډوډي پروا نشته پروا نشته دی ستا ټنده کتروه ده او خوږه ده او وروستی بیت دی چې وروستی بیت یې داسې دی چې کیسم اوس ثمر ته نږدې شوي توحیدیاره کیسم اوس ثمر ته نږدې شوي توحیدیاره زه پوه شوم دا څه خامه څه پخه ده او خوږه ده ډېره زیاته مننه د استاد ګلاب نړۍ مننه په کور ودانۍ ستایو زموږ ستاسې دغه ناستې ته د ننګرهار ولایت مرستیال والي الحاج مولوي صاحب سید احمد بن نوري د ننګرهار ولایت ویان قاضي صاحب ملا عادل او د ننګرهار ولایت د چینایي جرمونو په وړاندې د ریاست رئیس طارق صاحب صفت حامد سره د ملګرو کاري ټیم راغی هر کله یې ورته وایو قدمونه یې په لیمو هر کله دې راشي قدرمنو نظم را سره مراعات کړي د چا ببر ویښته چې د غوږو په سر ولاړو د چا ببر ویښته چې د غوږو په سر ولاړو ښکارېږي چې هغه پښتانه